د علم د بڼ نخترې ریز مریز کړل د علم د بڼ نخترې ریز مریز کړل څه کمقل بنیري پکې اوسیږي د لویې لارې مسافره په دیدن موړ شوې که مخ بیا درواړومه. السلام علیکم ملګرو، په دغه امید چې روغ جوړ به یې. نقیب یوسف زه یم، نظیم دی را سره، وصال دی، واحب رحمان دی، سوار را سره دی. راځو د وصال نه به څه شعرونه هم واورو، یو څو شعرونه به درته بیا زه هم شریک کړم. لکه نظیم پکې څه ټپه مپه کوله جو خوند به وکړي. السلام علیکم، ستاسو ډېره مهرباني، مننه خو کومه. او شاعر خو نه یم، خو د بنیري یو شعر دی هغه به درته ووایم چې وایي نه قلارېدې د سپین بشره چغې مه وهه، نه قلارېدې د سپین بشره چغې مه وهه، ای زما د زړه پرخره چغې مه وهه. تاله د کابل له اور بسل کې را الوتلي دي، ته به په ګونه مرې پېښوره چغې مه وهه. او دلته کې دا ستا د منیر نوم په چا ښه نه لګي، دلته کې دا ستا د منیر نوم په چا ښه نه لګي، ای لیونۍ ماته د ګودره چغې مه وهه. او دغه شعر بس نور نو دغه یو څو شعرونه د منیر بنیري د وصال د خولې نه داسې واورېدو. زه به درته طاهر بنیري یو غزل دی، دا به درته ویم چې زړګی څه دی خو سپرلي پکې اوسیږي، زړګی څه دی خو سپرلي پکې اوسیږي، زړګی څه دی خو سپرلي پکې اوسیږي، ستا یادونه زی راځي پکې اوسیږي. او خدایا دا وطن له جنګ نه په امان کړې، خدایا دا وطن له جنګ نه په امان کړې، ښکلي ښکلي ګلالي پکې اوسیږي. او یاره ستاسو کور هم اسلام آباد دی، یاره ستاسو کور هم اسلام آباد دی، څوک نه څوک افسر شاخي پکې اوسیږي. او سپېلنی د شم له مړاو سترګو، سپېلنی د شم له مړاو سترګو، د باګرام مازیګري پکې اوسیږي. د علم د بڼ نخترې ریز مریز کړل، د علم د بڼ نخترې ریز مریز کړل څه کمقل بنیري پکې اوسیږي. مننه. او په دې پورې غر کې هغه کور د چا دی، په دې پورې غر کې هغه کور د چا دی، خلک وایي ښاپېري پکې اوسیږي. او د زلفو د ګور سوري بلا واخلم، ستا د زلفو د ګور سوري بلا واخلم، د طاهر د زړه طوطي پکې اوسیږي، د طاهر د زړه طوطي پکې اوسیږي.